دشبه داستان. دا واکمن ولا یزال سختن په سپیشل نامه د سپوږمۍ رادیو قدرمنو اوریدونکو او په ځانګړي ډول د شپې داستان خبرونې درنو مینوالو سلامونه، ستړي مشي او لرنګینې ډکه شپه مو په خیر. دا د یو وار بیا مو ز سلیمی ورور د شپې داستان خبرونو په لړ کې د سینوه په زله پورې ناول له یوې بلې برخه سره هرکلی کوم. دا د فرعون د زمانې د حقایقو هنداره ده، هغه څه چې له اوسنۍ زمانې او ژوند سره په ډېر لوی توپیر د رڼاګانو پر ځای تیارې خوروي. دا چې د فرعون په زمانه کې د پردو تر شا څه تیرېدل، کومې نیمګړتیاوې وې چې خلک یې د فرعون بندګۍ ته رابلل، او بالاخره د فرعون له نیمګړتیاو او کمزوریو څنګه پرده پورته شوه، دا ټول د سینوه له خاطرو نه یو یو له تاسو سره په خپل نوبت شریکوو. هیله ده د دغه په زړه پورې ناول تر دې دمه مو زموږ ملتیا کړې وي او د نن شپې داستان تر پایه هم راسره پاتې شئ. په همدې هیله راځو او د داستان دا برخه را پیلوو. سینوه د خپل داستان په دوام لیکي: زما پلار دومره توان نه درلود چې ما په معبد کې جوړ شوي ښوونځي ته واستوي، ځکه چې هلته د اشرافو او د معبد د ملایانو یا د لومړۍ لیکي د کاهنانو زامنو او لوڼو سبق وایه، او د لیک لوست د زده کولو لګښت یې ډېر زیات و. زما ښوونکی د درېیمې درجې ملا ګڼل کېده چې د خپل کور په برنډه کې یې ښوونځی جوړ کړی و. موږ په پسرلي او اوړي کې په برنډه کې درس وایه او په ژمي کې به کوټې ته تللو. د هغه په شاګردانو کې د افسرانو، سوداګرو او کوچنیو ملایانو زامن ول چې پلرونو یې هیله کوله زامن یې د دوکانونو حساب کتاب وکړی شي، او یا دا حساب وکړی شي چې د پوځ خره او آسان په غوجله کې څومره واښه خوري، او د جنگ په ډګر کې د آسونو د وښو خرڅ څومره دی. د نړۍ په ستر ښار تیبس کې په کورونو کې جوړ شوی دغه ډول ښوونځي ډېر زیات ول، او په دغو ښوونځیو کې د محصلینو د زده کړې لګښت ډېر نه و، ځکه چې شاګردانو خپلو استادانو ته د مسو بنګړي نه ورکول، بلکې هغوی ته یې خواړه او ټوکران ورکول. د مثال په توګه د سکرو پلورونکي زوی به ښوونکي ته په ژمي کې سکاره او لرګي ورکول، د ټوکر اوبدونکي بچانو به ورته ټوکر راوړ، او کروندګرو به واښه او غنم ورکول. خو زما پلار به د تعلیم لګښت په درملو پوره کاوه، او کله به ما خپل ښوونکي ته د درملیزو بوټو جوشانده ورکوله چې په شرابو کې بخښته شوې وه. له دې امله چې موږ ښوونکو ته د هغه د ورځني ژوند توکي برابرول، هغه به راسره سختي نه کوله، او که به کوم ماشوم پر خپلې تختې ویده شو، سزا یې دا وه چې پر بله ورځ به یې معلم ته لږ شات او باقلي ورکول. کله چې به کوم ماشوم ښوونکي ته یو منګی بیر یا د اوربشو اوبه ور وړلې، نو هغه به زموږ لپاره د جشن ورځ وه، ځکه کله به چې ښوونکي بیر وڅښل، نو تعلیم او لیکنه به یې هم هیر شول، او په کنډاسه خوله به یې موږ ته د خدایانو په هکله څو خندونکي کیسې کولې. موږ به دومره وخندل چې په کوڅه کې تیرېدونکي خلک به ودرېدل او غوږونه به یې ونیول چې موږ ولې خاندو. خو کله چې زه لوی شوم، پوه شوم چې زموږ ښوونکي یو ستر هدف درلود، او غوښتل یې چې په دغو خندونکو کیسو موږ په ژوند کې له اصلي دندو سره بلد کړي، او په دې مو پوه کړي چې په ټولو خدایانو کې یو خدای شته چې سر یې د شغال په شان دی. دغه خدای تل د انسانانو اعمال څاري، او که څوک بد کار وکړي، دغه خدای انسان هغه ځناور ته اچوي چې نیم بدن یې د تمسا او نیم نور یې د سمندري آس په شان دی، او دغه ځناور به یې وخوري. هغه به ویل یو بل خدای هم شته چې د سیندونو له پاسه کښتۍ چلوي، او له مړینې وروسته انسانان هغه ځای ته بیایي چې باید هلته نیکمرغه شي. په دغه ښوونځي کې له یوې مودې تعلیم وروسته یوه معجوزه وشوه، او هغه دا چې کله مې دوه شیان سره یو ځای کړل، نو په معنا یې پوه شوم. کله چې دغه تصویر پر تختې وایستل شي، نو تر ټولو کم عقل کسان هم پرې پوهیږي چې څه معنا لري. خو کله چې دوه یا څو انځورونه سره یو ځای وکښل شي، یوازې لوستي کس پرې پوهیږي چې دغه تصویرونه څه معنا لري. کله چې تاسې پر تختې باندې د یو سړي انځور وکاږئ او یوه لوستي کس ته یې ورکړئ، هغه پوهیږي چې دا یو سړی دی. او که د یوه تمثال انځور رسم کړئ او هغه نالوستي کس ته ورکړئ، هغه هم پوهیږي چې دا یوه تمسا ده. خو کله چې یو څوک په دې پوه شول چې یو سړی له یوه تمسا او له یوې ونې سره یو ځای څه معنا ورکوي، او د دغو انځورونو له یو ځای کولو ستاسو موخه څه ده، نو دغه کس لوستی دی. معنا ده چې تر ډېره هغه وخت په مصر کې انځوریز خط دود و. له هغې ورځې چې زه په دې پوه شوم چې دوه یو ځای شوي انځورونه څه معنا لري، نور مې دې ته اړتیا نه درلوده چې بوډا معلم مې د درس زده کولو ته وهڅوي. دومره شوق راسره پیدا شو
چې کله به کور ته راغلم له پلاره به مې وغوښتل چې څو انځورونه سره ونښلي چې زه یې معنا پیدا کړم. د زده کړو پر وخت متوجه شوم چې له نورو سره یو څه توپیر لرم. مخ مې ګردی او لاسونه او پښې مې ښکلي او ظریف ول، ځکه خو هلکانو ځورولم او د کروندګر زوی به مې ستونی ونیوه او ویل به یې ته د نجونو په شان یې. زه به مجبوره شوم چې په خپل قلم د هغه لاس ټینګ کړم چې خوشې مې کړي. خو د دې برعکس یوه هلک چې پلار یې افسر و له ما سره مینه کوله. دغه هلک به هره ورځ ټولګي ته یو موټی خاوره راوړله او هلته به یې د حیواناتو مجسمې جوړولې. یوه ورځ یې زما مجسمه جوړه کړه او ماته یې راکړه، او کله چې ما مجسمه کور ته راوړه د مور مې خوابده شوه او ویې ویل دا د کوډګرو کار دی. خو پلار مې پوه کړه چې که د مجسمې جوړول کوډي وي نو د فرعون په کور کې به یې دومره ډېرې مجسمې نه ایښودې. ځکه زما د زده کړې یوه موده تېره شوه، تر دې چې یوه ورځ زما پلار نوې جامې واغوستې او زه یې له لاسه ونیولم او د آمون معبد ته یې بوتلم. ویل یې نیت لرم چې تا په دارالحیات کې داخل کړم چې هلته د طبابت تعلیم وکړې. د دارالحیات ښوونځي کې د داخلېدو لپاره د معبد د ملایانو هوکړه په کار وه، او پلار مې له دې امله چې ټول عمر یې د سوالګرو درملنه کړې وه له ملایانو سره راشه درشه نه درلوده، او دې چارې په ژوند کې ډېر تاوان وراړولی و، ځکه چې په مصر کې هر څه او ټول کارونه د ملایانو په لاس کې دي. دوی د دارالحیات د ښوونځي لپاره شاګردان انتخابول، مالیه دوی ټولوله، او د نیل سیند د راختو او مسجدو پر وخت به هم د سیند د راختو اندازه دوی معلوموله. دوی دومره قدرت لاره چې که فرعون څوک محاکمه کړي او دغه محکوم سړی په ملایانو کې څوک پیژندوی ولري نو د فرعون حکم هم لغوه کوي. پلار مې په دغه معبد کې څوک نه پیژندل او مجبور شو په انګړ کې پر ځمکه کښېني چې د نورو په شان نوبت واخلي او بیا له یوه ملا سره خبرې وکړي. موږ چې سهار معبد ته تللي وو تر مازدیګره پورې هلته کښېناستو، خو نوبت رانغی. په دې وخت کې یو کس معبد ته د ننوتو په حال کې و چې پلار مې یې ولید. هغه یې وپېژند، ویې ویل چې دا پاتور دی. ما چې په دارالحیات کې درس وایه دی زما ټولګیوال و، خو اوس د فرعون د کوپړۍ سوری کوونکی دی. زه په هغه وخت کې نه پوهېدم چې د کوپړۍ سوری کوونکی څه کوي او څه وړتیاوې لري چې نور ترې بې برخې دي. وروسته چې طبیب شوم پوه شوم چې د جمجمې سوری کوونکي هغه څوک وي چې د فرعون او نورو کسانو د سر کوپړۍ سوری کوي او هغه غودې او تومورونه ترې راوباسي چې په سر کې پیدا کیږي. له دې پرته کوپړۍ سوری کوونکی هغه کس چې کوپړۍ سوری کوي له سر څخه خطرناک او زهرجن بخارونه راوباسي چې په سر کې ټولیږي او انسانانو ته ستونزې پیدا کوي. پلار چې مې پاتور ولید له ځایه پاڅېد او سلام یې ورته وکړ. پاتور هغه وپېژند، لاس یې په اوږه ورکېښود او ورته یې وویل دلته څه کوې؟ پلار مې ځواب ورکړ، د دې لپاره راغلی یم چې له ملایانو اجازه واخلم او خپل زوی په دارالحیات ښوونځي کې داخل کړم. پاتور وویل ستاسې هڅه ګټه نه لري او ستاسې غوښتنه به ونه منل شي، خو زه به ستاسې کور ته درشم او په دې اړه به له تاسې سره مشوره وکړم. پر بله ورځ مې پلار سهار وختي بازار ته لاړ او د خپل میلمه پاتور لپاره یې یو غاز، لږ شات او څو دانې کبان راوړل، او هغه یې زما مور ته ورکړل چې غاز پوخ کړي، کبان سره کړي او په شاتو سره پتیرې پخې کړي. کله چې د خوړو په زړه پورې بوی په کور کې خپور شو، سوالګر او ړانده د کور مخې ته راټول شول. مور مې چې هر څومره ورته وویل چې ولاړ شئ، دوی نه تلل، او بالاخره مې مور اړ شوه چې یوه اندازه وچه ډوډۍ د غاز په غوړو کې دننه کړي او پر هغوی یې وویشي تر څو لاړ شي. پلار مې په یوه منګي کې خوشبویه اوبه واچولې، ما ته یې راکړې او ویې ویل کله چې پاتور راشي د هغه پر لاسونه یې ور واچوم. مور مې د کتان یو ټوکر زما په څنګ کې راکېښود او ویې ویل کله چې دې د هغه پر لاسونه اوبه ور واچولې نو پر دغه کتان د هغه لاسونه ور وچ کړه. دغه کتان هغې د خپلې جنازې د پردې لپاره برابر کړی و. موږ فکر کاوه چې پاتور به له معمول سره سم مازدیګری زموږ کور ته راشي، خو مازدیګر تیر شو، شپه راخوره شوه او پاتور رانغی. زه چې وږی وم د پاتور په نه راتګ خفه شوم، ځکه پوهېدم چې که پاتور رانه شي ما ته هم څوک خواړه نه راکوي. پلار مې دومره خفه و چې له تیارې وروسته یې څراغونه روښانه نه کړل، او زه او پلار په برنډه کې په یوه کټ ناست و او جرأت مو نشو کولی چې یو بل ته وګورو. زه پر هغې ورځ پوه شوم چې غفلت یا د وړو کسانو پر وړاندې د لویو کسانو بې پروایي د بې وزلو او هغو کسانو لپاره چې کمزوري دي څومره کړوونکي خبره وي. Thank you.
بالاخره په کوڅه کې مشالونه ښکاره شول او د مشالونو تر شا یو روان تخت تر سترګو شو چې دوه تور پوستې یې لیږدوي. خو د مشالونو لیږدونکي مصریان ول. کله چې پاتور پر ځمکه ګام کېښود، پلار مې لاس په نامه ورته ودرېد. پاتوریا له ډېرې مینې او یا هم د دې لپاره چې لاس چېرته تکیه کړي، زما د پلار پر اوږه لاس کېښود. پلار او پاتور د برنډې پر لور رهي شول او مور مې په بیړه د پخلنځي لنغري یو لګېدلی لرګی راوړ او زموږ دوه ډیوې یې بلې کړې. پلار مې پاتور په څوکۍ کېناوه، ما یې پر لاسونو اوبه ور واچولې او په کتاني ټوکر مې ور وچ کړل. هېچا خبرې نه کولې. پاتور ما ته وکتل او زما پلار ته یې وویل: زوی دې ښکلی دی. بیا یې وویل: تږی یم، او شراب یې وغوښتل. پلار مې شراب ورکړل. پاتور لومړی شراب بوی کړل چې ډاډه شو ښه شراب دي، نو یې وڅښل. هغه چې د شرابو په ازمایلو او څښلو بوخت و، ما ورته ځیر ځیر وکتل. بوډا سړی و، لنډ ویښتان یې درلودل، لنډې پښې، ننوتلی ټټر او غټه خېټه یې وه. په غاړه کې یې د سرو زرو امیل اچولی و او په کالو کې یې ډېرې ټاپې لګېدلې وې. د شرابو تر څښلو وروسته مې پلار د هغه مخې ته خوږه ډوډۍ، سره کړي کبان، خواړه او میوه کېښودل. له دې سره سره چې له ورایه معلومېدل پاتور له کومې میلمستیا راستون شوی، خو د حیا او نزاکت له مخې یې خواړه وخوړل او د خوندونو صفت یې وکړ. زه متوجه شوم چې مور مې د پاتور له صفتونو ډېره خوشحاله شوه. پاتور وویل چې زما مشال وړونکو دومره ډوډۍ خوړلې چې شرابو او نورو شیانو ته اړتیا نه لري، خو ښه به وي چې دغو تور پوستو ته لږ خواړه او د اوربشو اوبه وروړئ. ما ډوډۍ او د اوربشو اوبه وروړې، خو هغوی د دې پر ځای چې خوشحاله شي ښکنځلې یې کولې او ویل یې نه پوهېږي دغه بوډا کله روانېږي تر څو له دې ځایه ولاړ شي. ما ورته وویل زه نه پوهېږم، او بېرته ستون شوم. ومې کتل چې د پاتور مشال وړونکي تر ونې لاندې ویدلي. پر دې شپه زما پلار د دې لپاره چې خپل میلمه د شرابو څښلو ته وهڅوي، د شرابو په څښلو کې افراط وکړ، او له دې وروسته چې اخیستل شوي شراب خلاص شول، زما د پلار طبي شراب یې هم وڅښل. بیا یې د اوربشو د اوبو هغه منګی هم تش کړ چې په کور کې ایښی و. دواړه مست شول. په دارالحیات کې یې د خپلو زده کړو د وختونو په هکله خبرې وکړې او تیرې خاطرې یې بیان کړې. پاتور به ویل چې زما دنده، یعنی د فرعون د کوپلۍ سوره کول، د یو ټمبل کس لپاره ډېره ښه دنده ده، په دې چې په طب کې له غاښونو، غوږونو او ستوني پرته هیڅ یوه څانګه د کوپلیو له سوري کولو اسانه نه ده، ځکه چې د غاښونو، ستوني او غوږونو څانګې هر یوه یې بیل متخصص غواړي. پاتور به ویل که زه ټمبل نه وای او کومه بیله څانګه مې خوښه کړې وای، اوس به معمولي طبیب وای، ستا په شان به وای، د خلکو د معالجې وس به مې درلود او هغوی ته به مې ژوند وربخښلی وای. خو زه اوس له خلکو ژوند اخلم. کله چې خلک له بوډاګانو او سپینسرو او لاعلاجه ناروغانو په تنګ شي، ماته یې راولي چې زه یې کوپلۍ سوری کړم. زه هم کوپلۍ سوری کوم چې تاواني بخارونه یې له سرونو وباسم او بیا بوډاګان او ناروغان ومري. بیا پاتور پلار ته مخ واړوه او ویې ویل که زه ستا په شان د بېوزلو ډاکټر وای، خېټه به مې دومره نه وای ستره شوې. دغه خېټه چې د ګرځېدو مخه یې نیولې ده، له دې امله دومره غټه شوې چې د فرعون ډاکټر یم او تل خوندور او قوي خواړه راکوي. خو ته چې بې وزله یې هومره ډوډۍ خوري چې ستا بدن ورته اړتیا لري، ځکه خو خېټه نه کوي او زما دوه برابره عمر به وکړې، ځکه چې د عمر د کمولو لپاره تر ټولو ښه لاره دا ده چې پاخه کړي خواړه وخوړل شي. پاتور زما د پلار خوله خلاصه کړه او د هغه غاښونه یې وکتل. بیا یې خپله خوله خلاصه کړه او ویې ویل: وګوره، زه په خوله کې له دیارلس غاښونه لرم، په داسې حال کې چې ته نه ویشت غاښونه لرې. زما غاښونه هغو خوړو خراب کړي چې پخېږي، خو ته بې وسه یې او هغه خواړه خوري چې ساده او طبیعي دي، نو خپل غاښونه دي ساتلي. بیا سر په ډېر حسرت وښوراوه او ویې ویل: زه ډېر ټمبل او بې استعداده یم او ډېرو سرو او مسو په یوه حیوان بدل کړی یم. پلار ما ته وویل: سینوها، په دې خبرو باور مه کوه، ځکه پاتور نن سبا د نړۍ تر ټولو تکړه مجسمه سوری کوونکی دی او سلګونه کاهنان او اشراف د ده په لاسونو له مرګه ژغورل شوي. دغه سړی په خپل کار کې دومره تکړه دی چې هګۍ هومره یوه غوده له مازغو وباسي، او هغو ملایانو او خانانو چې ده له مرګه ژغورلې، ده ته سره زر، د طلا غاړکۍ او مس ورکړي دي. خو پاتور هماغه راز په حسرت سر پوراوه او ویل یې: د هر هغه کس په بدل کې چې د کوپلۍ له سوری کولو وروسته ژوندی پاتې دی، لس بلکې سل تنه مې وژلي دي. آیا تر اوسه پورې تا اورېدلی چې یو فرعون د سر له سوری کولو وروسته درې ورځې ژوندی پاتې وي؟ هغه کسان چې وایي زما د جراحۍ چاړه له چخماک کاڼو څخه جوړه ده او نیک مرغۍ راولي، رښتیا وایي، ځکه چې له کاڼې جوړه دغه چاړه یو کاهن، اشراف او یو شاهزاده په څو ورځو کې وژني، او د هغه سره سپین او د هغه سره سپین پسونه او غواګانې او دغه راز د غلو دانو زیرمې یې وارثانو ته پاتې کیږي او هغوی ورسره نیکمرغه کیږي. کله چې فرعون له خپلې یوې ښځې تنګ شي، ماته راځي چې د کاڼې پر دې چاړه هغه اسوده کړم، او کله خو پخپله له فرعون سره هم همدا لوبه کیږي.
امپراتور په دې وخت کې متوجه شو چې له خولې کوم شی راوځي چې بیا به وروسته پرې سخت پښیمانه شي. نو غلی شو او یوه شیبه وروسته یې وویل، زه په ډیرو شیانو پوهیږم او ډیر رازونه زما په کوګل کې شته. هغه څوک چې په دې خبرو پوه دي له ما ویریږي. زه ډیر بدبخته یم ځکه چې په ډیرو شیانو پوهیږم، او کله چې انسان په ډیرو شیانو پوه وي ډیر د خوابدۍ احساس کوي. پاتور په ژړا شو، خپلې اوښکې زما د مور په کتنج ټوکر پاکې کړې او زما پلار ته یې وویل، ته بې وزله خو شریف سړی یې، خو زه بډای او فاسد یم. زه د حیواناتو او له هغو خوشیو هم بیکاره او پست یم چې په لارو او کوڅو کې پراته دي. همدې وخت کې یې له خپلې غاړې د سرو زرو امیل خلاص کړ او زما د پلار غاړې ته یې واچاوه. خو پلار مې هغه امیل ونه مانه، ځکه چې پوهېده د مستۍ په وخت کې ډالۍ حقیقي او له زړه څخه نه وي، او ممکنه د هغه کس چې ډالۍ ورکوي پښیمانه شي او په بله ورځې بیرته وغواړي. پلار مې او پاتور په کوټه کې د یو بل تر څنګ څملاستل او زه لاړم په برنډه کې ویده شوم. سهار چې له خوبه پاڅېدم پاتور ته مې پام شو چې ویښ دی، په خپل ځای کې ناست و او په دواړو لاسونو یې سر کلک نیولی و. ویل یې، دا کوم ځای دی او زه دلته څه کوم؟ زه د هغه خوا ته ورغلم او دواړه لاسونه مې پر زنګنو کېښودل. په ملا ټیټ شوم او هغه ته مې وویل، پاتور، دا د یو ډاکټر کور دی چې د ښار د بېوزلو معالجه کوي. ته بیګا په دې کور کې میلمه وې او اوس له خوبه پاڅېدې. له پاتور سره زما د خبرو له امله پلار هم له خوبه پاڅېد، او مور مې چې له مخکې پورته شوې وه د میلمه لپاره یې یو منګی تروې او تروه کبان راوړل. بیا مې د پاتور په لاسونو اوبه واچولې. هغه خپل سر چټ کړ او ویې ویل، پر سر مې هم اوبه راواړوه. د هغه سر او لاسونه مې په هغه کتان ټوکر ور وچ کړل. پاتور تر دې وړاندې چې تروې او کب وخوري د باغچې پر لورې ولاړ او مشال وړونکي ته یې لغته ورکړه. چغه یې وکړه، ای باغوړی، آیا ته د خپل بادار ساتنه همداسې کوې؟ زما تور پوستې چېرته دی؟ روان تخت مې چېرته دی؟ مشال وړونکی پاڅېد. پاتور ورته وویل، ولاړ شه او زما تور پوستې او روان تخت را پیدا کړه. وروسته معلومه شوه چې د پاتور تور پوستې تیره شپه د خپل بادار له ویدې ده وروسته د عیاشۍ و کور ته تللي او روان تخت یې هلته ګرو کړی. د بیې پر پیسو یې عیاشي کړې او لا تر اوسه ویده دي. پاتور خپل مشال وړونکي ته چې دغه خبرې یې راوړی و د مس یوه حلقه ورکړه تر څو ولاړ شي روان تخت او تور پوستې له ګرو خلاص کړي. بیا یې لږ شړومبۍ وڅښه او له ترش کپ څخه یې مڼۍ وکړه. ویې ویل، بیګا موږ د دغه هلک په هکله خبرې ونه کړای شوې، په داسې حال کې چې زه د همدغه کار لپاره راغلی وم. وهلکه، نوم دې څه دی؟ ومې ویل، زما نوم سینوه دی. پاتور وویل، آیا لیکل او لوستل کولی شي؟ ومې ویل، هو. بیا راغبرګه کړه، لاړ شه او د مړو کتاب راوړه. زه لاړم او د پاپیروس یوه بسته مې چې د اموات کتاب پرې لیکل شوی و راوړه. هغه یې یوه برخه خوښه کړه او ما ورته ولوست. بیا یې یو څو جملې وویلې چې ما ولیکلې. هغه ځینې انځورونه وکتل چې ما کښلي ول او خوښ یې کړل. ورپسې یې وویل، ته ښه لیکل او لوستل کولای شې، خو دا راته ووایه څه غواړې درنه جوړ شي. ومې ویل، زه غواړم لکه خپل پلار طبیب شم او له همدې امله د دارالحیات ښوونځي ته ځم. پاتور وویل، سینوها، هغه څه چې زه درته وایم ښه یې واوره او یاد یې ولره، خو دا هېره کړه چې دا خبرې چا درته کړې دي او هېڅکله دا خبره ونه کړې چې د مصر له سلطنتي جمجمه سوري کوونکي څخه دې اورېدلې. هغه ځای چې ته د زده کړو لپاره ورځې د کاهنانو ټاټوبی دی او ستا ژوند او پرمختګ د هغوی په نظر او رایه پورې اړه لري. هلته باید خاکساره، فرمان برداره او غلی واوسې. هیڅکله په کوم شي نیوکه مه کوه او هیڅکله خپله باطني عقیدې مه څرګندوه. هر څه چې تا ته وایې ویې منه، او په دې پوه شه چې په خپل ژوند کې په تېره بیا په دارالحیات کې د ګیدړې غوندې چالاک او د مار په شان غلی اوسه، خو په ظاهر کې ځان د کوترې په شان مظلوم او د میږې غوندې بې خبره وښیې. دا هیره نه کړې چې انسان یوازې یو وخت ځان هغه شان ښودلی شي لکه چې دی، چې پیاوړی او مضبوط شي، او تر هغه وخته چې کلکه او پیاوړی شوی نه یې، سرچټی او خاکساره پاتې شه. زه به همدا نن ستا سپارښتنه وکړم چې تا د امون په ښوونځي کې ومنې او له درې کلنې دورې وروسته د دارالحیات ښوونځي ته لاره پیدا کوي. له دې وروسته پاتور له مور او پلار رخصت واخیست، په روان تخت کېناست او ولاړ.
شپې داستان خبرونې درنو مینوالو، زموږ د نن شپې داستان دا برخه هم دومره وه او په همدې ځای رانغاړو. تر بیا او بلې شپې چې یو وار بیا زه سلیمې ورور د نوموړې داستان له پاتې برخې سره ستاسو درانه چوپړ ته راځم. تاسو په لوی او مهربان الله سپارم. سوکاله ژوند ولرئ. دشبه داستان.